ये मलक से वो خبر ادا کنه ان شاء الله تعالی چې زما په دا ګوڼه په ختمه واده به کوم نه وړه ګوڼه خدای سو ګوڼه خو بالکل خدای یاره یاره مدک سی بو نه ما دا خلک داسې مازغه خرابوي نه خبره ما اورېدلې زه خو راغلی نن د دې لپاره یم لکه نو کله مې پکې چې کوم دی رنګکاټ اچېدی یاره زه خو چې دې رنګ ته ګورم نو ماته داسې ښکاري چې رنګکاټ دی نه نه مړه ته دې اترې ته وګوره چې خپلې مزېداره مټایان پکې پراتې دي مړه ملک صاحب نو ته ګوړې ته مټایان وې نو دا هم ته دوکه کې کنه یاره نو خبره دا ده چې ګوړه ده بس تا خلق پی چکی چی پتا باغی تولی گی چی دا رنکات پا کشتاو کنا یارا رنکات پا کزنا چون دا مسلمانیم یارا سکابر نیم یارا ملک سے پور تا خیال کوا سینا چی پور دنو سو دیو بے پا مون راڑے ایرو را غلطا لگی دل دا اوور ولی او پوری را نوسا او کدا پوری را نوسا نو یارا پتاوان دیر اما بندی ها ما باندې او واه پتا تاوان ما ولي تاوان دي بس تاوان نه یارانو پاګلې کورنکاټ ورې پاګلې ما رنکاټ په کې ما چوا کنه اره کما په کې کله رنکاټ اچل انا ما ګیر کړې ما ته چا وی دي نه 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 دا خلک چې دوه کول کوي دروغ نه تا وته وخت وروانه چاو ما تا کله اچل یاره په لاس کې سره سونو نو کله ما تاری دره چې ما ورا چول یار ما نه دی دره خو بل چاراته وی نه ما نه چا په خله باندې به زم نه پوری یار یاس خو نه خرم د چا په خله باندې نو خلک دی درو جان خلک دی او وی چې دې پکې رنګاټ واچا او ما پکې کدا رنګاټ واچې اے جو کومارا پورلانه سوځل کا اره نو وای نو ریدا ای جو کمارا قرآن اصفادی خیره تی چوت کار پر پری نو دی ملکا دو واپسی ورو ادا یرا ملکا جسی کار دی چی دی طولو تو ہے چی پر گوڑو کی رنگ کارت نا چی بس خبر دار زما خو ګورونو کنا چې په دې ګوره کې رنګ کاټ ما چوي ښا او کله کنه دا به سړی ګونګاری کې کنا او جوکمر ګوره شی بیا ور لمبکو اره کا جوکمارا په انګلیش کې आवाज ورکه ملک سی وو حالا بیو بیا حالا بیو امیشه امیشه الکه ملک ته پوه شو په انګلیش باندې ها امیشه 1 2 3 4 او 6 او کنه بانچو بان په کې نشته شته په کې نه ما څنګه په کې شته ده بس تا چان وستا غل تکی دا چان خپل دې تکی دا ځان خبره ته تیار کی اس پر پتہ لگی چی تسنگ زمیدار دا چاند کی دا دا واچو کنڈی تا دا اس پر پتہ لگی شابا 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 مرا اکلت خودونا کی چی یارا نو خبر بنا کم بیارا خلیل برغولی جوڑ کم بیارا برغولی ما جوڑا وا چاند برا کی دا وا او جوکمار لاواز ورکا شابا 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 کڑی تو نا آئی شابا سی وس آواز ورکا جوکمار لا جوکمارا 1 2 3 4 6 یار دا ری پکا میں جبر آڑا ہو دے دا میں پدا سے جبر آڑا ہو دے
خبر سمه جواب میرا نه پوی یا خواغه شانتی وګوره هر سه جو خړه کړه حالا بیاو امیشو وانت دری فور او سیک بن کا پسې وکنه اور پسې لا بلن دا تیار زمزمکا یار جو جوکمار لواس کړه ورکه ته आवाज بند ور کډاری په کمې جبراړه و دي حاضر دیو امی شو 1 2 3 4 5 ها مرک سیب دی مینوال لر پیغام ورکه چې ملاوت نه کې د خوراک په شي زمه کې بس مینوالو خبر ډېر او ساری یو او دا سرکار وکړي چې په دې غوړو کې ملاوت یې مکوي دکه چې د خلکو میلې خرابې کړې او تاسې په کې دغسې لګیا وي ملاوټې کول نو دا ناجایز ده په هر څه کې ملاوټې دي ملک صاحب نو په هر څه کې ملاوټې مه کوئ ځکه چې په دې باندې سړی ګناهګارېږي او د هغه باوجود هم تاسې چې کوم دی نو ملاوټې کوئ نو داسې کار کومه چې بیا هم پرېږدمه نه د خدای ظالمانو یې د خدای ظالمانو خلکو میلې هم تباه کړې دا خلکو خانې هم غرک او تباه کړې دا مکه وای دا خو ظلم دی او چې کوم دی نو تاسې په غوړه کې رنګاټ واچوئ نو هغه به دې څه چای وکړي او څه به یې وڅکي ځکه چې معدې خرابوئ دا خو د مسلمانې خبره نه ده چې تاسې په کې رنګاټ یې اچوئ او کنه جوکمار دې بیا آواز ورکړه آزاد بیو همیشو 1 2 3 4 5 دا اوس پوه شو چې تا وته سوي دا اوس پوه شو چې تا وته سوي پوه شو دا که اوس په سیور کم دي اوس ملک صاحب ګوړه خو ډیره زیاته شوې ده خو دا سره ډولې په کې کله راولې یار ما دا قسمت خبرې دی یار قسمت نه دا ستا خبرې دی وس دا لېن برابر کې دنیا ګوړه دی هغه کړه ها په خبره په خندا ماړه وا ایرور په خندا نه لو ما پدې چې ورشما د دې سړی څومره پورې تعلیم دی تعلیم پرې د واسطه سره پیسې دی په 1000 روپۍ 60 دا ایرور نو دا به زه خرڅوم نو عربه په واده کوم دا چې ما خرڅه کړې نه نو واده په څه کوم بس دا ګوره خرڅه کوم ګوره دا چانس دی ها او کنه دا چانس رانه بچ کیږي دا نه مشو نو بیا به دسی ګوډا کیږي او کنه دا چې به د بازونو به پرې واته جوکمار دی بیا شستیسکو آجا بیو 1 2 3 4 5 آواز در نکو آجا بیو